کابل نیوز ګرانډ دونکو سلام راولې تخراغلاس هلمن څو ولسوالۍ څو ورځې ډلیز بریدونه پرې وشول ډېر ستر شمېر باندې بهرني جنګیالونه نیولې تر طالبانو پورې په دغه برید کې شامل وو زمونږ ځواکونو وکولای شول په میړانه دغه بریدونه شاته وتنبئ د هغه نه وروسته په ازرې ولسوالۍ کې د لوګر همدغه رقم ډلیز برید وشو او اوس داسې راپورونه هم شته چې د قندار ځینې ولسوالۍ دغه رقم یو ګواښ سره مخ دي دا ټول کارونه دغه ډلهییز بریدونه داسې وخت کې کیږي چې افغانستان د انتخاباتو دویم مرحلې نه تیر شوی دی انتخاباتي نتایج لا نه دي اعلان شوي او د یوې ډلې د خوانه د کمیسیون کار او د نه منم فیصل خبرې سیاسی ثبات د افغانستان هم ګواښ سره مخ کړی دی د هغه په خوا کې د افغانستان امنیتي ثبات هم په دغه بریدونو باندې د ګواښ سره مخ کیږي زمونږ بحث دا ده چې آیا دغه دواړه خبرې سره ارتباط لري او که نه یا که دغه موقع په دغسې مهم وخت کې دغه بریدونه د کم پلان برخه دي یو وخت کې طالبانو ته د جنوبي ولایتونو سپارلو خبره مطرح شوی وه دا خبره په نورو شکلونو باندې نن سبا هم په سیاسي محافلو کې مطرح کیږي څه قصه روانه ده په دې باندې نن بحث کوو او په دغه بحث کې موږ سره ملګري دي ښاغلی محمد مصطفی مستعان سیاسي چارو شنونکی مولوی صاحب پیر محمد روحانی او جنرال صاحب عتیق الله امرخیل ستړي مشئ په خیر راغلی روحانی صاحب اول که بحث تاسو نه شروع کړو افغانستان په داسې وخت کې چې ټول حکومتونه دا د اقتدار د انتقال په مرحله کې لږ نازک حالت کې وي هغه باثباته افغانستان خو ډېر بې ثباته دغه دی بیا په دې وخت کې د یو کاندید د خوانه چې کوم وضعیت شروع شوی دی انتخابات نتایج منم نه منم اندېښنې خلکو سره پیدا کړي دي په داسې وخت کې د طالبانو د خوانه ډله ییز بریدونه په هلمند کې په عرض ولسوالۍ کې بیا اوس په قندار کې دغسې ویل کېږي چې دا ګواښ شته دی ستاسو نظر علت یې څه دی بسم الله الرحمن الرحیم نحمده ونصلي على رسوله الكريم وبعد دا هر څه نه مخکې تاسو ته او د کابل نیوز د تلویزیون د لارې نه ټولو اورېدونکي لیدونکي ته د زړه له کومه سلام د سلام نه وروسته ځواک صاحب په داسې مراحلو کې چې په افغانستان کې د انتخاباتو د دوې کاندیدانو په مابین کې د خلکو په اذهانو کې هم ظاهره هم زیات تشنج لیدل کیږي د دې موقع نه په استفادې سره به فکر کوم چې هغه خلک چې په افغانستان کې ثبات نه غواړي صلح نه غواړي هغه د دغه موقع نه یو زیاته سوی استفاده کوي او بخړې کمایان په کې ونیسا او جنگونه شروع کړي ګډوډي کیند مان کې راشي مو به خپل اهداف ته کیند زنونه په کې ورسو دا خپل شخصي د ما نظر ده په دا حالت کې کیند د جنگو تزاول کپو قبایلو کې دي کله موږ په هلمند کې دي کپو لوګر کې دي کپو کونونو باندې د راکټو حمله دي دا ټول کیند د خلکو اذهان ته شو شوی د خلکو په اذهانو کې خاورې اچوي او دوی چې خپل مراد څه په ذهن کې نیولای دی څه برنامه یې هلته لیکلې ده هغې برنامې ته زما فکر دی چې دوی زنونه رسول غواړي په دې مابین کې فکر کوم چې داسې به هم نه وي زه خپله د دغې جنګو په دغې مابین کې تکتیکي جنګونه بولم دا پروګرام شوي جنګونه دي کدی جنگو ته څوک استادان زیاتای بڼه ورکوي زیاتوای ورکوي هم ورکولای شي او کبیا یې شاته کوي هم یې شاته کولای شي خو چې کله کیند دماغ محسوس شي او په خلکو کې ګډوډي راشي او په خلکو کې فکر راشي
نو دوی دا فکر کوي کیندای چې موږ به وسه خپل هدف ته په افغانستان کې زرادي سیمو کې خپل هدف ته ځنونه ورسو. درست مېرمنې خود ما دا یقین دی چې په دې لوبا کې دوی کمی بیږي نه په دې لوبا کې نه کمی بیږي دوی نه کمی بیږي ولی د ما یقین دی چې دلته په افغانستان کې داسې یو اداره مخکې راتلون کې ده چې هغه به د افغانستان د ثبات لپاره که په مخالفینو کې دي هم او که دلته په افغانستان کې دي هم د نتیجې ته برسېدلی وي که افغانستان کې ثبات را نشي په افغانستان کې د ګډوډۍ مخه ونیوای شي په افغانستان کې کامیابي د مو لاسته مشکله ده. مناسب که د طالبانو یو رل دغه فکر کوي چې وخت را رسېدلی ده چې د سولې نه خبرو اترو نه او راتلونکي حکومت سره د تفاهم نه باید دغه 14-15 کلنه جګړه چې ده دغه حل شي، نو دا به بیا څوک چې په دې وخت کې د دې مخه نیسي او خرابول غواړي؟ زه د خبرې ته راتلم خو تا ته مې پرېښوده. ما زه پوهېدم چې ته دغه سوال کوې چې دلته یې کېنه مختلفې ډلې په مخالفینو کې دي، ځینې ډلې د صلحې په انتظار دي چې په افغانستان کې موږ صلح وکړو، په جنګ باندې موږ که څومره قربانۍ ورکو ورکو خو د موږ اخري کامیابي دي په جنګ سره نه رادرومي. ځینې ډلې بیا هغه معاندین دي چې په افغانستان کې د جنګ په نتیجه کې دوی خپل اهدافو ته ځان رسوي، هغه هم تربیه شوي خلک دی، د هغې کیندا په لامن کې دوی جنگ ته زول غواړي او هغې خلکو چې د صلح کیندا طرفدار دي یې ته په حال په موقع د صلح د خبرې تر څو وخت پورې نه ورکوي. ځکه خو دلته جنگ بلیږي، جنگ اور بلیږي، هلته نیول کېږي، هلته نیول کېږي، بندې کول کېږي، خفګانول کېږي، نوې ډلې جوړول کېږي. ډېره زیاته مننه مستان صاحب. مولوی صاحب د نورو ډلو دلته د یوې استخباراتي لوبې خبره وکړله په دغه جګړه کې، یو تعداد طالبان یو تعداد وسله وال مخالفین په دې تمه دي چې راتلونکي حکومت سره وکولی شي د سولې د لارې نه مفاهمې د لارې نه یو نتیجې ته ورسیږي، خو نورې ډلې شته دي چې د دې مخه نیسي. د یو څه مودې رامخې دغه ججولونه نورستان کې یو ډله پیدا شول چې مرګونې تصفیه باندې شروع وکړله، طالب قمندانان یې ځین ووژل. تاسو ته دا لوبه څه رقم ښکاري؟ څوک دي چې دا مخه نیسي؟ آیا یوازې وسلوال مخالفین دي که نورې سیاسي ډلې؟ او یو رقم د دې انتخاباتو موضوع پورې دا خبره ارتباط لري که نه؟ نحمده ونصلي على رسول الكريم، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. خبر دلته چې موږ څه اورو، موږ څه ګورو، څه په ځمکه کېږي، دا ډېر د توپیر لري او څه د پردې شاته دي. راځو د کونړ مثال براولو، د نورستان مثال براولو، به براشو د هلمند او د لوګر قضیه ته. نورستان کې د افغانستان امنیتي ادارو خپل څه کسان ځای په ځای کړو، دوی په ورتګ سره دلته دوی تابع کړي وو، دوی په ورتګ سره نورستان ته د طالبانو باندې حملې زیاته شوې او حملو کې د هغوی څه مشران ووژل شول. نو طالبان سره په شک پیدا کېدو سره همدغه څو کسان دوی ګرفتاره کړل، څه مختلف چې نوي راغلو په هغې کې په ځینو باندې ثابته شوه چې اعدام شول او په ځینو باندې ثابته شوې نه ده چې اوس هم لا تحقیق لاندې دي. دا هغه شی نه دي چې ما اورېدلی دي، د دې دقت څومره ده په دې معنی موږ نه پوهېږو، امامره نه پوهېږو څومره دا طالبانو ادا ده. دا طالبان د خواندا ادا کوي، دولت د خواندا ادا کوي، چې دا پټمخه طالبان د پاکستان د خوان راغلي او د دې وجنه چې انتخاباتو کې دوی وضعیت خراب نه کړل شو. نو دا خبره دلته ده چې موږ د چا په خبره باندې باور وکړو دا ډېره لویه ستونزمنه خبره ده، خو موږ به ځینې وخت به ځینې واقعیتونه بسنجوو او موږ به د هغې تاریخچې سره به ګورو چې رښتیا هم طالبان چې جاسوسان راګیر کړي دي هغوی سره دا کار کړی ده، یا ته سر پرې کړی ده، یا په راکټ باندې وښتی ده، او یا یې اعدام کړی ده. خو طالبان چې احیانا که په دغه رقم کارونه کوي، څوک جو هغه نه سر نه خپل مخ پټوي، نه خپل دا داسې کسانو چې نه خبرې کولې چا سره او مطلق خپل هویت یې که دا طالباني یوازې طالبانو حرکت وي طالبانو په منځ کې بیا داسې ځان پټول ولې؟ خبره دلته ده چې یو پلان یې په سیاسي امورو کې یو پلان او یو اسالیب
پلان خو هماغه ده چې کوم مخکې به ویل کېږي هغه نه بدلېږي، اسالیب بدلېدای شي. د مخ پټېدنه یا لوزېدنه په هغې باندې موږ دومره غټ بحث نه شو کولی. دا یو اسلوب دی، کېدای شي دغه منطقې ځایي خلک او دوی نه غواړي چې خپل ځان ښکاره کړي. دا فرق کوي، کېدای شي هغه سړی کابل ته راځي او ځي نو هغې وجه نه موږ دا څه نه شو ویلی، یعنی سل په سل کښې نه شو ویلی. کېدای شي دولت خبره صحیح، کېدای شي د هغوی صحیح. خبره دلته دا ده چې د اعتبار خبره ده، دواړو خواوو تر ډېره حده پورې خپل اعتبار د لاسه ورکړی دی. داسې وخت راپور راغلی چې تیاره وشتل، تیاره غورځېدل، بې پیلوټه تیاره، او دعوه دا شوه چې موږ ورته پیلوټ نیولی. نو دا بې اعتباره کوي. ځینې انفجارات موږ ته معلوم دی چې د نورو کړیو د خوانکي استخباراتو کړیو د خوانکي یو نوم راځي د طالبان د خوان او طالبان نه ردی. نو دا یو طالبان نه ردی، یعنی د هغوی رد که خپرېږي که نه خپرېږي هغوی باندې موږ څه بحث نه شو کولی. خبره دلته ده چې اعتبار خبره ده، اعتبار خرابېدلی ده. راځو زه هلمند موضوع ته. ما د انتخابات نه یو اونۍ مخکې ما څه لیکنه کړې وی چې هغه د انتخابات تر شا چې کومه لوبه روانه ده د هغې تشریح کولو. خو له بده مرغه چې زموږ مطبوعات تر هغه حده پورې کنټرولېږي چې که به خوښ خبره شي دوی په خوښه نه وي نو هغه نه نشرېږي. نو هغې کې دا وه چې اصلي ستونزه دا وه چې د انتخابات چې دویم دور ته راوښکلی شو دا صرف د دې لپاره وه چې دی که به تبعیض به په ډېره لوړه کچه به پورته بیول کېږي. او موږ وکتل په خپلو سترګو تر دې حده پورې چې طالبان لاړل خلکو ته ویل چې پاڅېږي رایې ورکړي چې دا زموږ کاندید دی او دا هغوی کاندید دی. نو دا شان تر دې حده پورې وشول. دا ټول د تبعیض په بنسټ باندې وشول. دا څه فکري پروسه نه وه یا خلک دې ته قانع شي ونه وسل په سله کښې نه، دا خو ټولې اداګانې دي. لکه څنګه چې تاسو مخکې ویلې چې د طالبانو ادا باندې سړی څنګه باور کړي یا د حکومت په ادا باندې سړی څنګه باور کړي څه وي، اوس په دغه ادا باندې هم سړی څنګه باور کړي چې دا خو ډېره غټه خبره ده چې یعنی قصدن بیا وړل شو دویم ځل ته په دې خاطر باندې چې قومي رنګ ورته وي. دا خو هم یو دعوه ده، په دې سړی ولې باور کوي؟ خبر دا باور ځکه ده چې موږ به ځینې مسایل لکه اوس وایي خدای څنګه پېژني خو د هغې په قدرتونه پېژني. موږ اوس دا ځینې مسایل چې دلته ګورو چې کوم په افغانستان کې جریان لري، یو کار چې امریکا په ډېر موافقانه ډول باندې دا کار وکړو هغه دا و چې په تېرو انتخاباتو کې په خپله صحنه کې شامل و. دا ځل دا وکړه چې په خپله صحنه نه بهر و او هغه کار یې وکړو چې کومه خوښه وه. تاسو فکر کوئ چې دا لوبه هم د خارجیانو په لاس باندې دغسې وضعیت ته راوستل شو؟ دا د انتخابات موضوع سل په سلو کښې د خارجیانو خوانه که دا د خارجیانو په لاس باندې سره دی چې دا خبره خو دغه غواړي، یعنی دلایل هم غواړي او د هلمند ډله ییز بریدونه او دا نور بریدونه بیا دې سره څنګه ارتباط پیدا کوي؟ همدا زه همدې ته راتلم. دا وه چې دوی انتخابات که به دا شان وضعیت راوستو دوی خو د امریکې زما د مطالعې مطابق امریکې او د ګاونډي هېواد د دوی دا پلان دا وه چې یو نومان به راوستله کېږي حکومت ته، د هغې د وجه نه پوره پښتانه به ناراضه کېږي او ورځي بله خواته. دا به یو زمینه مسایل ده که رسمي تقسیم نه نو غیر رسمي تقسیم لکه موږ چې په نویه مکلونو کښې درلودو. نو دا شان یو غیر دا خبره درسته وي. نو بیا خو دې نه معلومېږي چې د انتخاباتو نتایج د امریکا او د پاکستان د خوښې خلاف رامنځته شول. او ځکه چې په دې کښې د ځینو آثار دا زما شخصي تحلیل دی، کېدای شي سل په سلو کښې زه نه وایم چې ځکه چې موږ تحلیل کوو، موږ یو تفسیر کوو، هغه خامخانه ده چې هغه صحیح. مګر هم چونکه په انتخاباتو قانون بدلېدو سره او په هغې کښې دا شان افرادو ټاکنه چې هغوی یو خاص مقصد دپاره کار کوي، هغوی وشو کولی چې څه نا څه د امریکې د مخالفت په لورې باندې کار وکړي. ځینې ادعاګانې دا هم دي چې نه، امریکې قصدن دا شان جوړ کړه چې ښکاره کړي چې زه ستا سره یم خو اصل کښې و د بل نومان سره. خو په هر صورت کښې چې اوسېږي قضیه دې حتی لاړه ځواک صاحب چې خبره دلته وه چې حتی ځینې کسان ته ویل چې ولې په آخري ورځو کښې ته لاړې بل نومان ته، هغې ما ته امریکایي جنرال وویل چې دا یې ګټونکی دی. او تر دې حده پورې ادعاګانې شته چې د امرخیل کوم آواز چې کوم خپور شوی دی په دې په نام باندې چې کوم سند خپور شوی دی، دا ادعاګانې د بلې ډلې خوا دا کوي چې موږ ته امریکایانو را کړي دي. نو رسمن دا دا شان نه ده شو چې موږ یعنې موږ د کړۍ سره کینو، موږ د خلکو سره ناسته پاسته لرو. د راځو د هلمند موضوع ته. هلمند موضوع دا ده چې افغانستان کې د طالبانو ډېر یو پیاوړی ځواک جوړ شي دا ضرور نه ده چې دا به د امریکایانو دوی به ګوډاګیانې، مګر دا شان ده چې امریکې دې نه ګټه اخیستی شي. ګټه دا اخیستی شي چې سبا ورځې په روسیې او چین کې امریکا مخامخ جنګ نه شي کولی،
هغه هر وخت پراکسی وار لري، یعنی په نور باندې خپل جنگ کوي، بل چا په ولی باندې خپل ټوپک دی. دوی کېدی شي د طالبانو چې دلته راشي، دوی به خامخا د هغه ځې خلکو سره چې کوم ظلمونه شوي دي هغوی سره به خپل مرسته شروع کړي. او دې ځکه چې درست، یعنی د یوې خوانه سیاسي بېثباتي راوستل، د بلې خوانه نظامي امنیتي بېثباتي راوستل، د دغه یو پلان برخه ده چې افغانستان په داسې یو وزیرستان بدل کړي چې چین او روسیې او دې هېوادونو ته ګواښي. امرخیل صاحب، په نظامي لحاظ باندې افغانستان اوس هم نړیوال ځواکونه نه دي وتي، زمونږ هوایي حریم دوی سره دی، مونږ ډله ییز بریدونه څومره ممکن، یعنی مخنیوی څنګه په نظامي لحاظ څنګه ممکن شوی دی چې په دغو نه پراخه شکل باندې برید وشي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لویا بخوند خدای پاک په نامه دوستانو چې دلته ناستې، دوی ته، تاسو ته او ستاسو د تلویزیون لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. موږ باید دې ته نه کوم وړاندوینه ووایو او نه دا فکر وکړو چې ډله ییز جګړه به نه کېږي په افغانستان کې. دا نور خوا به پرېږدي، دیارلس یا څوارلس کاله کېږي جګړه روانه ده، او وخت و زمان باندې تکتیکونه بدلیږي، افکار و اهداف د جګړې بدلیږي، او هغه نهایی اهداف چې د هغې کامیابي ده د مخالفینو، هغه پر ځای ولې د هغې د رسېدو دپاره همیشه په ځوند کې په نظامي لحاظ باندې جګړه وایي چې داسې شابلوني نه ده، همیشه متغیره ده، تغییر لري د زمان په لحاظ، د مکان په لحاظ، او د شرایطو په لحاظ. هغه نورې خبرې به پرېږدو، تنها شرایطو کې به راسو. په نظامي کې یو واژه ده، وایي دښمن احمق نه ده، و همیش به تر ځان هوښیار ګڼي. که ته غواړې چې دښمن سره مبارزه وکړې، هغه به تر ځان هوښیار ګڼي، او که تر ځانه دې هوښیار ونه غواړې، احمق فکر دې ورته وکړه، نو په کې ته ماته خورې. دغه شرایط چې نن په افغانستان کې راغلي دي، دا یو بهترین بستر ده د جګړې لپاره، د مخالف لپاره بهترین بستر ده. امرخیل صاحب، زمونږ بحث ته مخکې دلته د نړیوالو توطیو د دغه خبره وشوه، په دغسې اساس وخت کې داسې ډله ییز بریدونه، کوم امکانات استخباراتي امکاناتو نه نیولې تر تجهیزاتو اسلحې او مهمات چې ناټو سره شته دی او بهرنیانو سره شته دی، دلته دی لا اوس پورې وتي نه دي، دلته شته دی. په دغسې حالت کې داسې ډله ییز برید څونه ممکن دی چې دی په اصطلاح که سترګه پرې پټه کړي، خو بیا دغه تیوریګانې کېدای شي چې سړی په فکر کې صحیح دي، او که سترګه پرې پټه نه کړي څونه ممکن، یعنې دا څه رقم کېدای شي؟ داسې ده چې اول به زه د جګړه ییز نظامي لحاظ بحث پرې باندې وکړو، بیا نور صحیح. هېڅ جګړه په دنیا کې بې استخباراتو نه ده شروع شوې. اولین اصل د جګړې معلومات د استخباراتي او اکتشافي دي. په اکتشافي او استخباراتي معلوماتو کې یو دا هم ده چې د خلکو روحیې ته په نظر کې نیسي، چې روحیه څنګه ده. نور به پرېږدي څومره قوت لري، کوم معنا ورکولی شي، څومره تګ لري، د خلکو روحیه څنګه ده. اوس نو که تاسې دا دې خبرې ته وایي چې یعنی امریکا په افغانستان کې سته او دلته جګړه شروع کېږي، خو دا څوارلس کاله امریکا په افغانستان کې په ټولو قوت باندې سته. دغه جګړه کله د ماین پاس په اساس باندې، کله د پنځو یا شپږو نفرو چریکانو په اساس باندې په یو اساسي محل باندې حمله ده، او کله هم داسې کېدای شي چې ډله ییز حملات شروع شي په هغه نقطو باندې چې هلته ضعیف دي. نو دته خلک نه ګوري چې د امریکا دلته سته کنه. زه دا خبره تاسو سره منم، او د ټولو سره به هم ومنم. د خلکو نظر بیل دی، د یو نظامي کارپو په توګه ستاسو نظر څه دی؟ زه وایم کنه، ما خپل نظر درته ویلي. دا د خلکو نظر او د ما نظر به ممکن تفاوت ونه لري، ځکه زه په دې باندې اووم وخت مې ویلي چې یو مملکت دې فکر نه کوي تر هغه پورې چې د خارجي عسکر په یو مملکت کې موجود وي، هغه مملکت مستقل نه ده، نه د افکارو په لحاظ مستقل ده، او نه د نورو اجتماعي او سیاسي نورو مسایلو باندې. ځکه وایي چې کله چې د یو خارجي عسکر پښه د چا په مملکت کې ښوده سوې ده، هغه د هغه ده.
اوس نو خبره دا ده چې دا خبره چې امریکایان څه غواړي اول در د کاملا په استخباري لحاظ سیاحي کاملا د وخت و زمان و د ګروپ د استقامت دا ټول معلومات ورکړي دي امریکایانو ته په دې کې هېڅ شک تاسې ونه کړئ. او امریکایان د سات د شروع نه چې مونږ په زمان د سین باندې یادوو هم دوی خبر و، مګر دې ته یې پرېښوده چې دا جګړه داسې شروع سي او داسې حالات راسي چې کوم قراردادونه چې امریکا غواړي یا کوم ارزو چې امریکا غواړي په افغانانو باندې تحمیل کا چې مونږ خپله ورته ووایو چې راځه بلکل زه دې منم خو ته ما له دې جنجاله خلاص کړه. دوی ښه ورته قاته داسې فکر مه کوئ چې سیاحي نن ورځ په افغانستان کې که زه بیخي دا په جرأت په مسؤلیت درته وایم که سل نفره په یو ځای کې کینی ته په دې سلو کې پنځه ویشتې د سیاحي غړي شته پکې همدغه افغانانو کې چې ناست دي هلته پنځه ویشت فیصده د سیاحي غړي پکې شته. خو زما مطلب په دې کې نه ده چې دا پلان چا ورکړی او څنګه یې ورکوي په کومه سا هغه هم زه پوهېږم چې چا ورکړی په دې هم زه پوهېږم چې چېرې لپاره ورکړی دی. مخکې دوستان یاده کړل پاکستان په دې کې حکومت پاکستان متهمی زه وایم چې پاکستان د ما دپاره پاکستان او امریکا دواړه یو دي ځکه چې دواړو د ما په وطن کې جګړه شروع کړې ده. زه یو نظامي یم، هر څوک چې د ما سره جګړه کوي هغه زما یو دی. هر څوک چې دی که هغه سلا ورکوي که هغه پیسې ورکوي که هغه نفر ورکوي ما ته پاکستان او امریکا دواړه یو دي په ما باندې جګړه ده. زه جګړه کوم، هغه هم په ما جګړه راوړې ده، ده هم په ما جګړه راوړې اساسات یې غور کړي استعمال یې دی کوي ما ته فرق نه کوي. او پلان هم د دواړو یو شی دی، تاسې ښه متیقن اوسئ چې پلان یې یو شی دی. پلان یې یو شی دی. اوس خبره درته کوم چې د داسې حالاتو کې موږ چه کړي دي دا خبره اصلا ته پوښتنه وکړه. موږ په دې وروسته بحث وکړو خو زموږ ځواکونه وکولای شول چې دا یو غټ امتحان نه و. لومړی ځل دی زموږ ځواکونه په مستقل توګه داسې یو حالت سره مخ کیږي او بریالي ورنه راوځي، نو څه کولی شو او څه باید وکړو؟ دغه ژورنالیست ته هم باید ووایي چې بریالي تر اوسه پاتې ده، بریالی تر اوسه نشته، جګړه هم کړې ده، بریالی ډېر وخت پاتې ده. د نظامي تعریف نه بریالی چې دښمن بیخي نشته هغه خو بېله خبره ده. خلاص ده، بریالی په دغه جګړه کې په دغه حمله کې زه یادوم یو لن ردمه لرو دمین روسته بحث ایدامه ورکوم.